ګلبدین نایب آی پی ایل کې یو غوره فینیشر جوړیدای شو. د افغانستان کرکټ لوبډلې او لوبغاړو ته د نړۍ مختلفو کرکټرانو، کرکټ شوراو او د کرکټ مینوالو غبرګونونه ښودلي دي. په ټوله کې د ګلبدین په زړه پورې شپږیزې او څلور ورځې ډېرې یادې شوې دي. د هندوستان کرکټر رویچندرن اشوین په یو ټویټ کې د ګلبدین په اړه لیکلي چې هندوان په آی پی ایل کې غیر آسیایي لوبغاړي په کروڑونو پیسو اخلي، خو د آسیا یو لوبغاړی چې یو ښه فینیشر دی په 50 لک کلدارو نه اخلي. اشوین زیاته کړې د ګلبدین په زړه پورې توپوهنې یوه سخته او د هند ګټلې لوبه سوپر اوور ته ورسوله. د راجستان لوبډلې په خپله فیسبوک پاڼه لیکلي چې ګلبدین په رښتیا هم باډي بیلډر دی. د کرکټر په نامه پاڼې لیکلي چې ګلبدین یوه ناممکنه لوبه تر سوپر اوور بوتله. د هندوستان مشهورې کرکټ ویبپاڼې کرکنفو ویلي چې ګلبدین نایب څه یوه لوبه او څه یو اننګز ولوباوه. د دوی سربیره د نړۍ ډیری نورو کرکټ مینوالو د ګلبدین نایب اننګز ستایلی دی. د کرکټ ټریکر پاڼې لیکلي افغانستان خورا ښه مقابله وکړه او یوه خطرناکه لوبه یې نندارې ته وړاندې کړه. د کرکټ آسیایي شورا ویلي چې هند له افغانستان لوبه وګټله. دوی یوازې د روهیت شرما ستاینه کړې او دا چې د دوی مشران د هندوستان دي، نو د هند طرف یې نیولې او د ګلبدین هیڅ یادونه یې نه ده کړې چې دا د دوی په بېعدالتۍ دلالت کوي. د کرکټ اړوند ډېری نورو پاڼو لیکلي چې دا به د 2040 کال تر ټولو غوره سیالي وي چې افغانستان وکړه. ډیری کرکټ مینوالو او د پښتونخوا ځینو کرکټ څارونکو له محمد نبي سره د روهیت شرما چلند غندلی او ویلي دي چې د کرکټ ولسمشر محمد نبي ته پوره احترام پکار دی. د پاکستان کرکټ سرکس هم په نامه پاڼې لیکلي چې د افغانستان لوبډلې ته په زیات درناوي قایل یو. د بنګلادیش یو کرکټ مبصر نظموس ساجد ویلي چې که څه هم ګلبدین لوبه د افغانستان په ګټه فینش نه کړه، خو یوه داسې پاڼه یې ولوبوله چې د نسلونو په ذهنونو کې به تر عمرونو عمرونو پاتې شي. په لسوریز کرکټ لیګ کې د بنګله ټایګرز لوبډلې لیکلي چې څه یو ګیم د ګلبدین نایب لخوا. د افغانستان مشر روزونکي جناتن ټراټ په لومړي سوپر اوور کې د روهیت شرما ریټایر کېدو په اړه ویلي، زه خو هیڅ فکر نشم کولی چې یو لوبغاړی دې په یو سوپر اوور کې اوټ یا ریټایر شي او هغه دې بیا هم د دویم سوپر اوور لپاره راشي. د ده په وینا داسې قانون خو د نړۍ کرکټ کې ما نه دی لیدلی. موږ هڅه کوو چې د هند د دې نوي اصل په اړه یو ترتیب جوړ کړو. ځینو کرکټ مینوالو آن د لوبې په ټکنالوژۍ هم نیوکې کړې دي. دوی وایي د قیس احمد اوور کې رینکو سینګ صفا ال بی ډبلیو شو، خو کله چې رینکو سینګ ریویو واخیسته بال له بیټ لرې و، خو بیا هم په الټرا ایچ کې احتزاز رامنځته شو او رینکو سینګ یې ناټ اوټ ثابت کړ. باید یاد شي د کرکټ په نړیوالې شورا او ځینې هندي پلو کرکټ بنسټونو باندې په نړیوال جام کې هم نیوکې وې چې ګواکې د هند بالرانو ته هغه بالونه ورکوي چې زیات سوینګ پرې کیږي.